پښتنو لپاره یو ډېر اهم پیغام چې د پښتو مشهور سندرغاړي نازي اقبال په خپل ویډیو کې خپور کړی دی، او هغه د دغه ویډیو سر خط چې کوم د مجیب زلمی باره کې چې کوم بیان وړاندې کړی هغه به هم تاسو وګورئ. نازي اقبال ولې ډېره زیاته خفه ده، ولې هغه د پښتنو په غم غمجنه ده؟ دوستانو، تاسو ته به دا معلومه وي چې نازي اقبال یو مشهوره سندرغاړي چې په لندن کې ژوند زندگی تیروي، د کله نه چې د مجیب زلمی دا ویډیو راغلی ده نو په سوشل میډیا باندې ډېر خلک دا غوښتنه کوي چې دغه ویډیو مونږ ته راسنډ کړه، مونږ ته راولېږه. خو بل اړخته مجیب زلمی ویلي دي چې دا ویډیو زمانه ده، دا انټرنیټي کوم اے آی سافټویر دی په هغه باندې جوړه شوې ده. نو هغه وایي چې مهرباني وکړئ زما بې عزتي مه کوئ. قدرمنو، په دې حقله باندې نازي اقبال څه ویلي دي؟ نازي اقبال همیشه د پښتنو لپاره غږ اوچت کړی دی، همیشه هغې د پښتنو مرسته کړې ده، او امید لرو چې هغه خپل دغه غږ پښتنو سره شریک کړي او پښتنو باندې غږ وکړي، ځکه چې د هغې فین فالوینګ زیات دي. پښتنو باندې غږ وکړي ځکه چې مجیب زلمی یو شاعر دی، او څوک هم چې شاعرانو سره داسې کار کوي نو پکار ده چې ټول سندرغاړي هم د هغه دپاره غږ پورته کړي.